Ik ga er nog garspeggie. موټرسیکل می تکسر د چرګان په خرڅو ما ډیر ارزان ورکوم موټرسیکل می تکسر د چرګان په خرڅو ما ډیر ارزان ورکوم اتیارو پیدا نه دا یو نیم سل کې جوړه دا د غریب پکې پیدا دا د غریب پکې پیدا دا د کست کله کله پتا باندې خرڅو ما چرګان ز خرڅو ما ارزان ارزان چرگان دی راغلی دا مردان دی پنجرک بندی باندی پنجرک بندی باندی یو کسو تا پکار دی چی غلام زاد و مو چرگان زا خرس و ما موٹر سیکل می تک سر دی زا چرگان پی خرس و ما دیر ارزان ورک و ما دل تے زب خکو ما دل تے سپا کو ما دل تے ٹوٹی کو ما دل تے ٹوٹی کو ما چکل دا تیاش بے شاپر کی اچھا و ما چرگان زا خرس و ما موٹر سیکل می تک سر دے زا چرگان پی خرس و ما دیر ارزانی ورکو ما تینکیو زبردست